بسم الله الرحمن الرحیم خاص په مدد د نوم د الله چې به حد مهربان همیشه مهربان دی شروع کو قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما ان الله سميع بصير سورة المجادله مجادله په فتح د دال او مجادله په کسرې د دال دوانه جایز دی دویم نوم دی د دې سورت سورت الزهار زهار قصه په کې راغلی ده دریم نوم دی د دې سورت سورت قد سمعه دیم نوم دی مدنی سورت ته د قران کریم 58 نمبر په نزول کې 105 نمبر نازل شوه د مخکې د سورۃ الحجرات نا او پس د سورۃ المنافقون نا مخکې سورۃ کې الله ترغیب ورک سورۃ حدید کې چې د الله په لار کې مال ولګوي جهاد ته ترغیب ورکه چې وسپنه راغلی ده په دې باندې د دشمنانو سره جهاد وکړي په اسلحه باندې نو الله رب العالمین په دې صورت کې هغه خلک چې جهاد نه کوي هغه خلک چې د الله په لاره کې مال نه لګي هغوی ته زجر یا زور نه ورکوي چې ولې داسې کوي دعوه د صورتم من کول دی خلق لره چې فسادونه مخوروي شپق فساد دی شپق گناهونه دی د دې نه ځان وساتي اول زهار مکوي زهار ستوي خزیتا خپل خزیتا خور او مور موای دویم جرم دا دی محدد الله او رسول سره مکوي دریم آیات کې د الله او رسول مقابله مکوي بل د ګنا جرګې مکوي دا بل جرم دی لا تتناجو بالاثم والعدوان ويتناجون بالاثم والعدوان بل جرم او بل فساد دا دی چې په غیر شرعي طریقه سلام ما اچوي سلام بم د سنت طریقه باندې اچوي حيوك بما لم يحيك به الله بل جرم او بل فساد داده قسم په دروغه باندې مکوي بل جرم او بل فساد داده سود عن سبيل الله د الله د لارې نه خلق ممانی کوي دا شپک کارونه دي دا فسادات دي نو الله فرمایي د دې نه ځان وسات قد سمع الله يقينا الله واورد لقول التي وینا ده هغه زنانه تجادلوكا چتا سره بحث کو فی زوجها په بار د خاوند کی وتشتکی او گیلو شکایت کو ال الله الله ته د خاوند نه والله يسمع تحاوركما الله او رستاسو د دوانو خبر اتری ان الله سميع بصير الله اوریدون کې د هر څه لیدون کې د هر څه قد سمعا زنانه را ل عائشه رضی الله عنها فرمای د زنانه نوم چې ده خوله بنت ثعلبه او د خاوند نوم اوس ابن ثابت ده سوامت ثابت نه سوامت اوس ابن سوامت رضی الله عنه دا اوس را لګیدل اوس ابن سوامت د خولی زنانه ته ویلو چې انت علی ک ظهر امی بس دنن نبات ته په ما د سشوي لکه زما د مور ملا د مور ملا سمانا د مور ملا او شاته سوک سپک نه ګوري نو زه به تا ته سپک نه ګورم بس په ما مور شولی په پښتو کې معنا څه ده مور مې شو مور خور مې شو لکه زمونږ استادو دا خلک څه وایي په جګړو کې په لانجو کې وای خزب خور ساتم خزب مور ساتم دې ته وای زهار
مخکې په موږ لږ څه خبره کړې وه. اوسه پورې د دې خبرې حکم نه و په شریعت کې. دا زنانه ته چې خاوند دا خبره وکړه په ژړا راغله، ځکه د عربو طریقه دا وه چا چې به ښځې ته وویلې چې ته په ما د خور په شانتې شوې د مور، نو بس دا ښځه به ابدي ابدي په دې سړي حرام او لاس به مو سره نه شو لګولی، وایي دا مې مور شوه، بس مور به ګڼله، مور به ته جوړه کړه یا به خور ګڼله. عائشه رضی الله عنها فرمایي وایي سبحان الحمد لله الذي، الله د پاره حمد دی، د الله د اورېدل څومره پراخه دي. زنانه راله زمون کور ته، زه د کور په یو طرف کې ناست یم، د نبی علیه السلام داسې جربونو او مرلو کې کور نه وړوکې کور، وړوکې وړې وړې کوټې وې چې اوچت سړی به پکې ګرځېده، سر به هم د چت سره لګېده، داسې ټیټي کوټې وړه کوټه وه. عائشه رضی الله عنها فرمایي چې دومره وړه وه زمونږ کوټه د کور، چې کله به ما خپې غځولې وې اوږده اوږده به پرته وم، نبی علیه السلام چې به مونځ کوو بیا به پکې مونځ نه کېده، د سجدې له چې به راغې زه به اوس کونډلم، ما به خپې غونډې کړې، هغه به سجده وکړه. نو دا کور داسې غټ نه و چې جربونه وو، کانالونه وو، مرلو کې جوړ وړوکې کور. په دې وړوکې کور کې زنانه راله، داسې یو طرف ته نبی علیه السلام سره بېله شوه، ناستې دوه په دوه، زه ورته ګورم دا زنانه د نبی علیه السلام سره خبرې کوي، زه نه اورم، زه په دې کور کې موجود یم، زه نه اورم. او الله دوم اسمان نه واورېدې او آیات راولېږ، قد سمع الله، الله وایي ما واورېد، الله داسې اورېدل، زه نږدې ناسته زه نه اورم او دې زنانه واورېدل، د الله واورېدلې دا خبرې. نو دې زنانه نبی علیه السلام ته دا شکایت وکړه د خاوند نه، چې ته وګوره دې خاوند ما سره بد وکړ، ما ته مور ویلې او اوس خو زه ټول عمر په هغه حرام شو، د عربو رواج ده او دا ښځه به حرامه ګڼه. وایي زما دا خېټه ما ورته کلاو کړې وه، بچی رانه راوړل راوړل چې بوډۍ شوم، ځواني مې تېره شوه، حسن مې ختم شو، اوس یې راته مور ویلې، نو اوس خو نه ما بل څوک یې او نه زه بل خاوند کوم، اوس به کوم څه، واړه واړه بچی مې ځم بچرته. جړلې ډېر سخت جړلې، دې سړو ته داسې ډېره پته نم لګېږي کور چې وران شي. دې زنانو ته دا معلومات ډېری، دا د طلاقو مسلې موږ له ډېرې زیاتې راځي، نو موږ بیا د زنانه نه تپوس کوو چې څنګه الفاظ یې تا ته وویلو، دا ستاسو کور واپس جوړ کو که نه جوړو. هره زنانه غریبه جاړي چې دا خاوند خو مې قمقل دی، ده طلاق را کړی دي، زما خو واړه واړه بچی دي، زه به څه کوم، زه را شرمېږم، رسوا کېږم، زنانه سره هم ډېر غم. نو دې جړلې، نبی علیه السلام ورته څه ویلې چې ټیک د ته جړا کې ته فریاد کې، خاوند تا ته ویلي دي چې ته په ما د مور په شانتې، اوس پې ته حرامه شوې، خو ما ته د شریعت حکم نه دی راغلی. نو دې زنانه د خاوند نه ګیله وکړه چې ګوره دومره بدې را سره وکړه چې بوډۍ شوم، اوس یې طلاق راکړه، دا خو یو قسم طلاق دی. نبی علیه السلام ورته ما ته پته نشته، هغې ورته وویلې تا ته به پته لګېږي، ته به ځان اوس خبرې، چې نبی علیه السلام سره خبرې سختې کړې. نو الله وایي والله یسمع تحاورکما، الله د دوی دا سوال او جواب اورېده، دې مطالبه کوله چې شابه ما دپاره حکم را وباسه. نبی علیه السلام ورته ما ته پته نشته، الله لا حکم نه دی را لېږلی. نو الله وایي دا یو بل سره چې خبرې اترې کولې دا مې واورېد. زنانه چې دې پاسې دل لاړله، حکم خلانش چې لاړله، الله آیات راولېږه، دا مسله حل شو. په دې آیات کې ورپسې آیات کې داسې خبره ده، کم سړی چې راولګېده د هغه وخت نه والا د دې زنانه نه تر قیامت پورې دا حکم شو، چې ښځې ته ویلې چې ستا د املا یا د لاس یا د مخ په ما داسې دی لکه د مور، یا داسې وایي چې ښځه به خور ساتم، ښځه به مور ساتم، نو په دې باندې ښځه طلاقېږي نه، ښځه پې حرامېږي نه، د ده نکاح ماتېږي نه، دا په ده رښتیاو باندې مور نه ده، مور خو هغه ده چې د دې د چا نه پیدا دی، دا خو پردۍ ښځه ده، پردۍ لور ده، دا د ده ښځه ده، حرامه نه ده، طلاقه نه ده، نکاح ماته شوې نه ده، او دا ښځه مور شوې نه ده، مور کېږي نه. خو دا خبره د ګناه ده، دا به نوره نه کوي، الله پې پابندي ولګوله، او که چا وکړله نو دا ګناهګار دی،
د دې ګنا حل په څه طریقه ده چې دا راولګيږي او د دې کفاره ورکي څو کفاره و تراولې غلې اول غلام آزاد کړي غلام نه خو غلام با آزادې تر هغه پورې به دا زنانه په تا بندې لاس په مسره نه لګي یو ځای کېږي به ورسره نه چې غلام لس ورځې کې پیدا شو که کال کې پیدا شو خو دې زنانه سره به لاس نه لګي دویم که غلام نه پیدا کېږي دوه میاشتې به روجې نیسي خو پی در پی داسې نه چې دوه میاشتې روجې دي هفته کې به ته یو روجه نیسم نه مسلسل شپېته ورځې روجه چوټي به منځ کې نه کېږي په دې شپېته روجې چې دې نه مکمل کړې هم به ښځې سره لاس نه لګي نه د ورځې نه د شپې روجې نه شمه نیولی کمزور یم نو دا داسې روجې دي چې د دې بدل شته بدل دا د شپېته مسکینان ماړه که غریبانان ماړه که چې تر څو د شپېته غریبانان نه ماړه کړي هم به دې زنانه سره لاس نه لګي نو په دې دریو کفارو کې غلام آزادول دوه میاشتې روجې نیول یا شپېته غریبانان مړول چې هر یو دې ورکړه ښځه د یو مقه زړه په زړه ښځه ده خو دا خبره الله ته نامنظوره ده ناخوښه ده د ګناه ده داسې به نه وی ښځې ته چې په ما داسې لکه د خور په شان مخکې مونږ ویلو اوس یو سړی ښځې ته غږ کوي د خورې یا ته ډېره کشره ده او دې بابا دې کله پرې غږ وکړي چې بچی یا لورې خو په زړه کې دا خبره نه وي دا خورولي ورته یادی د اسلام لکه ابراهیم علیه السلام چې خپلې ښځې ته خور ویلي او ښځه رالګېدلې وده ته ورور ویلي نو هغه د اسلام ده هغه جایز ده په دې باندې ده دلته نیت معتبر ده څه معتبر ده نیت معتبر ده الله ته نیتونه معتبر دي نو دا د دې آیاتونو خلاصه شوه اوس آیات ته ګوره الذین یظاهرون هغه کسان چې زهار کوي منکم ستاسو نه من نسائهم د خپلو بیبیانو نه زهار څه ته وایي زهر ملا ته وایي ښځې ته یې وویلې انت علی که زهر امي دا ملا دې په ما د مور د ملا په شانتې شوه نو دې عمل ته زهار وایي دې کار ته څه وایي یا زموږ د دې پښتنو دا راواله چې ښځه به خور ساتم ښځه به مور ساتم دې ته زهار وایي دا چې چام ویلا نو لګي جمعات تراکا گئی عالم لے ورولی و تے بازار کی پس شلو روپوی لانجوا او پس شلو روپوی لانجوا او پس زرو او وی ویلی چی خزا با خور ساتم او مور بے ساتم کما با دسی کڑی دا لفظ چاویو عالم لے ورولی چی دا درے کفارو کی پی یو وروا چی چی دا توبہ گار شی اللہ تا دا خبری ناخو خدی ما هن امهاتهم الله وی دا دو دوی مین دی ندی پا حقیقت که دا پرشتی استا مور خو ندا کنه ان امهاتهم الا اللہ ای ندی دو دوی مین دی مگر حق زنانا ولدنا هم چه دوی زیگولی دی ستا پا حقیقت که مور اغدا چه تا دا چانب زیگیدلی و پیدا شوید و انهم لیقولون و دوی وای منکرم من القول بد خبران الله وی دا خبره می خوخه نه ده دا به نه کوي دا بده خبره ده و زورن دا دروغ دي دروغ زکه دي چې ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه په یو سینه کې دوه زړونه نشته نو یو خزه خور او مور په یو وخت کې خزه او مور نشي کېدل چې هم دي خزه او هم دي مور دا دروغ دي و ان الله لعفو غفور الله معفم کوي بخنم کوي والذين يظاهرون اغه کسان چې زهار کوي من نسائهم د خپل بیبیانو نه ثم يعودون لما قالوا بیا را ګرځي ما تول د اغه خبرې ته چې کړي دا سړی را ولګي د خزینه زهار وک چې په ما د خور په شانتي خدا خبر اوس ماتي ما تول سمانه واپس و ته خزه وي خپه دې پدې خپېمانه دې نو فتحرير رقبه دې دې سو کفاری ورکی اول لازم دې پدې چې آزاد کی سټ مرای من قبل ان يتماس مخ کې د دینه چې خزه سره یوځیش د خزه سره د کوروالی نه مخ کې به غلام آزادای اول غلام بیا کوروالا سره ملاویدل غلام به مؤمن ګوري ذالکم توعزون به دا هغه خبرې دي چې تاسو ته وعظ او نصيحت کیږي په دې سره والله بما تعملون خبير الله ستاسو د عملونو نه با خبره خبردار ذات ته فمن لم يجد فصيام شهرين چا چې ونه مندله غلام غلام اوس نشته دی نو په ده لازم ده چې دوه میاشتې روجې ونیسي متتابعین پر لپسې پی در پی چوټي به منځ کې نه کوي اته پنځوس روجې ونیولې سو اته پنځوس او نهه پنځوسمه ورځ باندې ویلې راشه نن پکې لږ دمه کومه نه نا جوړه دی عذر اسم نشته دی
چې چټي وکړله نو بیا به د سر نه بیا د اولی روزې نه به شروع کړو. دا ته 50 روزې لاړې خراب شو. متتابعین معنی دی کې تتابع شرط تر شرط پر لپسې به منځ کې به چټي نه. قدرتي آفت راغې سړی سخ نا جوړ شو خېټې خراب شو تبه پراله بله بیماری بله نو هغه بیماری ورته معاف ده هغه عذر دی. یا سفر کې لاړو نه شو نیولې سفر ورته معاف ده. دا روجی بنیسی من قبل ان یتماس مخ کی د دینه چې د کور والا سر یو زیش د ملاوی دل نه مخ کی مخ کی اول روجی اول ټیکس ورکا بیا مخ کی ځا مطلب دا ده زنانه سره بلا سمنه لګي. فمن لم یستطع چا چې طاقت نو په دې دوه میاشتو روجو باندې فاطعام 60 مسکینا خوراک پور کې شپته غریبانان وتا شپته غریبانان با مړی دوه وخته او چې ډیر غریب نو موږ سره گزاره وکړو یو وخت مړتا غریب چې مړیږي نو دا د علاقو علاقو پورې فرق کوي. په اسلام آباد کې چې ته ډوډۍ خورې د یو شانتي خرچه راځي نو په دې کلو کې چې ډوډۍ خورې نو د 50 روپو چولې او لوبیا چې راوالي او دوه سره ډوډۍ بس سل یو نیم سل روپۍ مړی هغه فرق کوي. نو په دې کې بس چې سړی کوم ځای کې اوسیږي د هغه ځای د هوټلو ریټ به معلومه وي د خار د هوټلو سر ریټ دی. نو اوس دلته عادي چې یو سړی لاړ شي هوټل ته نه راوځي نو کم از کم کم از کم چې دا ډېره ګزاره وکړي یو وخت زر روپۍ دي څه دي زر روپۍ ځکه چې وریجې به خوري چرګ به ورسره خوري او داسې به ورسره نور سره داسې به نه وایي چې سبزي شته که نشته سبزي کور کې ډېره ده هغه وخوره هلته هوټلو کې سبزیانې نه وي هوټل کې به سبزي نه راغواړي مسکینان به سبزۍ له نه بوځي د مسکین په کور کې سبزي ښه ډېره وه دبه کې به مسکین ګورې مسکین غریب مسکین چاته وایي چې وخوره او وسکه وګټه وخوره وسکه بس جمعواري نه کېږي روپۍ ورسره یو نیم لک روپۍ ورسره په دې ورځو کې چې 2024 کې زه لګیا یم په دې ورځو کې یو نیم لک روپۍ د هغه په کور کې زیاتی نه وي پراتې دې ته مسکین وایي که کور یې خپل دی ام خیر دی کېدای شي یو ګاډی مسرۍ داسې هم کېدلی شي پخوا الله مالداره کړې او ګاډی ورکړې خو دا ګاډی د ضرورت شوی دی بس ګرځي را ګرځي پکې نورې نقدې نه لري او یا پې قرضونه دي څه دي پې دام مسکین دي قرضونه چې بچاو ډېر قرضونه یو خو دا کاروباري خلک قرضداري کروڑونه بند دي یو لس لکه په دم د چا دي هغه بېل حساب دی دا داسې قرضونه چې د ده په دشته او د ده په چا باندې نشته. نو دا غریبانان چې غریب مور کې درمیانه خوراک هم واچو د اسلام آباد د هوټلو مونه ویلې د هاي هوټلو مونه ویلې چې دا کی اف سی دی او دا مکډونل دی او دا په کې دا بل دی او دا غټي هوټل نه یادو د عام عادي هوټل ته چې نه وته زر روپۍ کس 100 روپۍ شولې شپېته او دوه ټیمه به مړې سړې با سړی سړی ته بګوري چې سړې د سی بلمازه دی ورانکارې دی او مزګزار هم نه دی نو د طبيبه پتا دوه وخت دی سړی ته بګوري عالم به سړی ته ګوري چې دا لکه سکی دباوي کی نو 60 او 60 120,000 روپۍ جمع کوا چې دا یو لک شل زر روپۍ د دنه لاړلې او چې دې نه ورکړې هغه پورې خزې ته سره لاس نشي لګولې او زنانه ته امر وشي چې لاړه شپلار کرا کینه چې دا مخ په ده باندې حرام که مخ او که سړی چرته ښه سړی و انسان دی نیک سړی دی منځګزارې دی دا خبرې نه کولې خو بس قدرتي او پیښه و وراله او بعضې سړی روزانه کوي ار ټیم کې وای چې بس خزه به خور ساتم او خزه به مور د باندې به دوه وخت راولو او چې د خسړې دی دیندار دی په دبه یو وخت راو نو یو وخت چې پیراله شپې تا ویا زرا تیا زر روپۍ دی او ته دا ورته دا به وای چې خزه به خور او مور سات دا چې کور کې رانه نوځي اول به د افسر غونې دی خزه ته سلوټ کوي چې ستا غوډیر غټ مقام دی په تشه خبره 120,000 روپۍ زمانه زی او چې 2,000 روپۍ کس واچي نو بیا د یو ټیم چې دی یو لکشل ضرورت پیش نو دا به قاضی را وغواړي وای چې روجي م نشي نیولې او پیسې م نه ورکې قاضی به را وغواړي او دا شنې لختې به ورته برابرې کړي او د املا ته به ورله ونیسي چې خانه د سر روپۍ شته او نه روجي نیولی شي او خوله دې کریږي او لګیې ښځې ته کله خور وی کله مور وی یو څو لختې به پرې ورواچوي خو دا په ده کفاره ده دا ده ته نه معاف کیږي چې کلم د وس وشه
قرض بکے خدا کفارہ با ادا کے ذالک لتؤمنوا بالله ورسول دا دے دا پارا چتا سیمان پا اللہ کو رسول راوڑے و تلک حدود اللہ دقا دا اللہ پولی دے پولا ستاوئی دا ارچا دا پٹی پولا معلوم ہے علاکا دا خپلی پولی دا ننوسے گا زما پولی تمر آوڑا اللہ وی دا پولا میں اچاولی دا خزا خزا دا گورے خور ٹکی با ہوتا نوے کدی وہ تویویلی چپا ما موری یا خوری نو گناہ دے اکڑا کفاری با ورکی وللكافرين عذاب أليم ذا كافرانو ذا قارة درناك عذاب ذا إن الذين يحادون الله دوين فساد سوك چه مخالفت كي ذا الله ورسوله ذا الله ذا پیغمبر محادثة توي لكي حدود الشرعية ما تي ذا الله پول ما تي ذا الله حدود نمني غل لاس نکت كي زناكار نرجم كي ذا الله حكم نعمات کرده خلق كبتو دي بزليل شي كما كبت الذين من قبلهم لك سنگ چ زليل شي مخكني كافران وقد انزلنا ايات بينات من تو قران کی آیاتن واضح را لی گلی دی زان پی پویا کہ وللكافرين عذاب مهين الكافرون دو پار عذاب دے زليل كون کہ يوم پ اغورز بد عذاب الله ورکی يبعثهم الله جميعا چ الله بدوی را پاس ٹول قیامت پورس فینبئهم بما عملوا الله به خبر کی دوی د خپل عملونو نه چې دادی کړي دادی کړي دي احشاه الله الله راګر کړي دي د دوی د عملونو په خپل علم کې د ملائکو په کتابونو کې ونسوه خو دوی الله یې کړي دته پته نه و دی غافلو دنه الله یې رو الله وې د هر سمې احشاه شمارل دي نیکې مې مول شمارل دي بدې مې شمارل دي والله على كل شيء شهيد الله په هر څه حاضر ناظر دي علم تر عقلی دلیلون راوڑی آیات نپویگی شہید سنگ دے اللہ حاضر ناظر دے داغی تفسیر کئی اللہ دس حاضر و ناظر دے آیات نگوری اللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض خبر دے دا آغی نچ سپا اسمانونو کی دے سپا زمکہ کی دے ما یکونو من نجوہ نوی یو جرگ ثلاثت ددری کسانو الا ہوا رابعهم مگر اللہ بے سلورمی ولا خمست ند پینز کسانو جرگ الا ہوا سادسهم مگر اللہ بے شبگمی ولا ادنا من ذالک نکم ددین ولا اکثر و ندیر ددین الا ہوا معهم اللہ بد دوی سروی اینما کانو دوی چی چرتوی ثم ینبئهم بما عملو بیا بے اللہ خبر کی دوی پخپلو عملونو یوم القیامت پورز د قیامت ان الله بكل شيء عليم الله په هر څه باندې پویا دی د الله علم او قدرت دومره پراخه دی الله وای درې کسان چې جرګه کوي څلورم زیما دروازې بندې کې وای راځي پټه خبره کو الله وای څلورم زیما که پنځه کسه جرګه کوي زه شپږم که دوه کسه جرګه کوي درې مې الله دی که یو کس ځان لناست دی دوه مو سره الله دی که کسان ډیریږي او که کمیږي الله زمونږ سره دی د الله علم زمونږ سره دی د الله قدرت د الله لیدل د الله اوریدل زمونږ سره دی او ذات یې په عرش باندې دی چې چرته مې د الله علم د سره دی مطلب دا دی چې پټې خبرې د دین خلاف مه کوئ علم تر آیتنه ګوري الی الذین هغه کسانو ته نهو چې منع کړی شوي دي عن النجوا د دې پټو جرګو نه منافقانو دوی به په مدینه کې یو بله پریشانی خوروله هغه دا وه چې درې کسه به یو ځای کې داسې پټ کې ناستل پنځه بل ځای کې لس بل ځای کې صحابه به خفه کول ځکه سړی خفش چې دا زما ملګری دی داسې بیل ناست او بیل بیل جرګه جرګه کیږي زما خلاف څه خبرې کوي ما کې څه کمی دی ما نه څه غلطي شوې ده څه خبره ده چې دی روزانه جرګې او پټې پټې خبرې او ما تال نه وي نو الله په دې منافقانو پابندي ولګوله چې دا جرګې به نورې نه کوي او د منافقانو جرګې وي د نبي خلاف د صحابه او خلاف پټ پټ میټینګونه او مشورې الله فرمایي آیات نه ګوري هغه کسانو ته نهو عن النجوا چې منع کړی شوي دي د دې جرګونو ثم یعودون او بیا راګرځي لما نهو عنه هغه کار ته چې دوی د هغې نه منع شوي دي د دې جرګونه دوی منع دي او دوی ته بیا راګرځي او دا کار کوي ویتناجون بالاثم جرګې کوي په ګناه کې والعدوان او د ظلم په کارونو کې یو جرګه سړی د دین په کار کې وکړي د صلح په باره کې وکړي هغه د خیر جرګه د هغې کې خو اجر تا ته ملاوېږي د دوی جرګه د ګناه دپاره د ظلم دپاره او معصیت رسول او په نافرمانۍ د پیغمبر کې د پیغمبر په دشمنۍ او نافرمانۍ کې ټولې جرګې شروع وې شروع وې و اذا جاءوک او کله چې دوی تا ته راشي حیوک په تا سلام کوي بما په هغه طریقه لم یحیک به الله چې الله په هغه طریقه په تا سلام نه دی کړی
بل غلط کار د منافقانو سو چې نبی علیہ السلام لبرال سلام به په هغه طریقه کو چې په هغه طریقه د الله د طرف پیغمبر سلام نه دی را لګل غلطه طریقه باندې به سکو سلام د غلطه طریقې سلام سو الله رب العالمین په دې قران کې سلام کړی دی په چا په نبی علیہ السلام والسلام علی المرسلین په پیغمبرانو د الله د طرف سره سلام د الله سلام معلوم دی دوی بسنګ سلام کو نبی علیہ السلام لا چې براله وی بل انعم صباحا سحر دی په خیر اوسم دا ټول دنیا په دې شرکی سلام اختدا دا چینل او ټی ویانو والا نو هغه سوی ګډ مارننګ گوڈ مارننگ صبح بخیر الک هو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ درش نے کئی بدی و گٹلش داغی نہ پس بے ہوا یا کہنا چ صبح بخیر صبح بخیر الفاظ بے وایا شرعی سلام او تحیہ داد السلام علیکم یا سلام علیکم سلام الفاظ بوے دا نور خبر استڑے مشی بخیر رالی خچاری روغ رنزور تو پوس کول پلار دی مور دی بچی دی ورونه دی دا څنګه دی دا ټول جایز دی او اول به سلام بیا به کلام دا کلام دی دا کلام به رستو سلام به مخ روغ رنزور تو پوس مو کده ارچا تو پوس دی او اول سلام منافقان ته الله ویلو چې دسی وای چې السلام علیکم دا ظالمان چې برانه نه وتل نو به ویلی انعم صباحا سحر دی په خیر سحر دی بختور شه ما خام په خیر دا الفاظ به ویلي الله وی دا د منافقت علامه دا د دین سره نه لګی نه نو موږ او تاسو چې چا سره ملاویږو یا چاته سلام کوو په شرعي طریقه به سلام وکړو شرعي طریقه د سلام څه ده السلام علیکم بیا دا نور الفاظ ویلکم خوش آمدید ګډ مارننګ او دا نور الفاظ چې څومره دي فارسی کې دي انګریزي کې دي پښتو کې دي خچارې په خیر را لستړی مشي دا ټول جایز دي فاول ته مخکې سلام وکړو که سلام نه دی دغه الفاظ مخ کې چې او فلان کی خانه خچاري په خیر رالی نو ګناه دی وکړه ولی غیر شرعي طریقه دې ستړي مشي وکړه اول سلام به دغه طریقې جایز دی ويقولون في انفسهم منافقان وي په خپل زړونو کې لولا يعذبنا الله بما نقول ولی الله مونږ له عذاب نه راکې په هغه خبرو چې مونږ یې وایو وای مونږ دا غلطی خبرې کو الله مونږ لولې عذاب نه راکې دي ته وای مسخره الله پورې به مسخره کولې چې بس مونږ خه خلک کی الله ته خو خلک کی زکه غلطی خبرې کو او الله عذاب نه راکې نو مونږ خه خلک کی حسبهم جهنم پورا دې دې لپاره جهنم یسلونها دې به تو ور داخل شي فبئس المصير بد دې زیاده ورتللو دغه جهنم یا ایها الذين امنوا اذا ایمان والو ادب وس بیانوي مؤمنانو اذا تناجيتم كل چې جرګه کوي فلا تتناجوا بالاثم والعدوان جرګه به په ګنا او په ظلم کې نه کې نو جرګه جوړه شوې ده د ظلم جرګه ده راځي جرګه ده پلان کوي کورنۍ سره مونږ سکو پرې کون کو بس جرګه دې سي جوړ شي بس مړې ژوند دې سره نه ولې دې کورنۍ سره ګنا کړی ده دوی په سنت طریقو عمل کوي او دا کوي او هغه کوي بعض علاقو کې دا خلق روچت شي د حق پرستو خلاف جرګه شروع کی چې دوی سر به مړی ژوندې نه کوم الله وی مسلمان په دې جرګه کې مکینا دا د ظلم جرګه ده جرګه راغونډه شوې ده په دې باندې د ګنا جرګه ده چې زمونږ په دې علاقه کې سینما نشته دی زه چې دی گورنر لور شو دی وزیر اعلی لور شو چې سینما راته جوړه کی بچیم چې دی خرابیږي لری لرو زینو ته ځي چې په دې علاقه کې نږدې سینما جوړه شي الله وی په دې جرګه کې مکینه د ظلم جرګه ده مظلوم خلکو پرېخې د ظالم مرګرتوب کې د ظالم طرفداري کې د جرګې نه پاسه نور وستې نه کې پاسېدل خو دې د وسه کې م شاملې کېږي و معصیت الرسول د پیغمبر په نافرمانی جرګه کې به نه کېنی د سې جرګه را غونډه شوې ده چېر د عالم د دې مسجد نه وباسو ولی دام وابه شوې ده په سنت طریقو عمل کوي الله وی دا د پیغمبر په دشمنی کې دا جرګه جوړه ده ډیر جرګې په دې علاقو کې هغه چې تو ګوري خلک برا غول شوی د ښه عالم خلاف خلک برا غول شوی جرګه جرګه بکیږي چې دا درس بند خلک برا غول شوی د ښه عالم خلاف د لټ سپیکر په بند کوي خلک به د عالم خلاف را غول شوی یره دا مسله غلطه کړې ده دې کې څه کارو دې کې څه کارو
وتناجو بالبر والتقوى جرگی و کہ یوبل سر پنیکے او پرزگاری خجر گو کا دنیکے و کا تقوا و کا صلح و کا واتقوا الله ذا الله نو يرگی الذي اغى الله اليه تحشرون چ اللہ تب ورجم کڑے شی د قیامت پورز انما النجوى یقینا جرگی من الشیطان اذا الشیطان دے طرف دی دا جرگی دا غلطی دا گناہ جرگی دا ظلم جرگی دا دا شیطان دا طرف دی لیحزن الذین آمنوا دی دا پارا چی خفکی مومنان منافقانو با دا پٹی پٹی جرگی کولی اللہ وی دا دا شیطان جرگ دا مومن خفکی دا مومن پجڑا کی فکر و سودا پیدا کی مومن پریشانا کی ولیس بذوار رحم خو شیطان مومنانو تا از ضرر نشی رسولی شیئ اند زریم را الا بإذن اللہ مومنانو ته سره سیګه د الله په حکم رسی الله چې سوق واړی هغه به وته رسی که غم او که خوشحالی که تکلیف او که راحت او علی الله فلیتوکل المؤمنون په الله دې ځان وسپاري مؤمنان یا ایها الذین آمنوا بل ادب مؤمنانو ته هغه دا دی چې د ملګري به عزت ساتي په مجلس کې اذا ایمان والا اذا قيل لكم تفسحوا کله چې تاسو ته ویل شو چې کلاواله او کې فل مجالس په مجلسونو کې ففسحوا کلاواله را ول يفسح الله الله و پر اخره ول لكم تاسو د پاره نو مجلس ادب زادې خلق ډیر دي غږ وشو چې مرګرو لګ لګ را به تشي لګ لګ را او خوځيږي لګ لګ را مخ کې شي خلق ګڼ دي نه زیږي نو تاسو بس کوي ففسحوا زه بس کوي کولاوکی مجلس بچ دے کولاوکی یو بل تبجخ شئی اللہ بتاسو لکولاوالی در کی دا دا مجلس عدب دے سڑے رانا نا وطا و منگ طول لازیما نا دا چی منگ و تپاسو دا پاسی در نشتا خو سبا کو او با خوزیگو لگ با زو خوزیگم لگ با ترا او خوزیگی لگ با دابلا ماغا تا بزی وزگارش دا طریقی مساجدو کی پدی جماعتونو کی کل رش سیواشی نو غک به وشي چې مرګري ودرېږي یو یو قدم را مخ کې شي بده به پزان نه غني بده به پزان ځکه نه لګي چې بهر به ډیر خلک ولاړی تکلیف به یا به نور یا به باران یا به خاور یا به ته زین ملاویږي یا به आवाज نه رسیږي و خیر دې مونږ بلګ ځانونه تنگ کو نو مونږ چې تنگ شلو پنځه کسه چې ځان تنگ کې درې پکې نور زیږي چې لس کسه ځان تنگ کې پنځه پکې نور زیږي د سینه چې مونږ به پر لته والی د زمونږ کور نه وي او نو بدا مجلس پا ٹیکا باندی الو لگ لگ بزان خوزو را خوزو پا دیرو خلقو کی دا کنجوسی چی پا مسجد کی ناز کے سو کو تغگو کی چی لگا خواشا زان بدا سکلک چی نا خواکی زیم دیتا نپرید پا دی حرم کی بازی دیسی خلقی دا اللہ پا دی کور کی حرم زیب غاٹ نیولی اخو حرم خو قیمتی زمکا دا دم رزمکا تا سنگا لاندی کی لگا پا کی بل چاہتا پرید تا با تا غگو کی چلک زی یا بے خواہ کی ودرے گی آغا با دا غوگم نخوزی چی تا مسلمانی کی انسانی کسی شی دا دا شریعت عدب دے بل مسلمان تا با زی پریدی منگا چی لگ لگ را تنگ شو سل کسا چی منگ زانون تنگ را تنگ کو پانزو سو شپیتر آپا کی نورم زی گی دا دا مجلس عدب شو فیدہ بے سر راش یفسح اللہ لکم الله به پراخی را ولی آخرت به دی پراخش پا دیت ستا جنت کلاویگی بل پا دنیا که به الله پراخی را ولی ده نعمتونو پراخیانی و اذا قیلن شزو کل چیوی لشو پاسی ده خپل زینا فن شزو بی پاسی گئی غگوش چه پلان که تک شری تلک کشری تک شری تا پاسی گا برا وخی جدتا و مشران کینی نو دا با پزان بانی بدا نگانی چې یاره زه خو زما بې عزتي وکړله او زه د دې ځای نه پاسولم او بلې را مخکې کړم نو الله وایي بدې مه ګڼه ولې یرفع الله الذین آمنوا منکم مؤمن الله اوچتوي په دې به تاله الله عزت درکړي دا د عزت خبره ده چا در باندې امر وکړو چې د دې ځای نه پاسه لږ شاته شه دا سپین ږیرې را مخکې کړه دا مشر سړی را مخکې کړه دا عالم را مخکې کړه دا قاری را مخکې کړه دا جسب را مخکې کړه دا د عمر خاوند دا را مخکې کړه په دې باندې ځان باندې بد عمل لګوه فن شزو به پاس امر وشو چې جهاد ته پاسې هم به ټول پاسېږو امر وشو چې ټول ودرېږي شابهي زه تنگ دې لګ لګ ودرېږي یو قدم مخکې شي ټول به پاسې الله مؤمن اوچتي والذين اوتوا العلم درجات او بل الله چې چاله علم ورکړي دا غوي درجه اوچتي دي د علماو درجه ډېر اوچتي دي
نو عالم تب زی پر دی عالم تب خزی پر دی الله وی ما ول درجه ور کړی دا چې ما درجه ور کړی دا ته درجه ورکا چې ما اکرام کړی دی تی اکرام وکا د ناس ته خزی به عالم ته پر دی خکر سی به عالم ته پر دی خبا لخ به عالم ته کی دی دا د شریعت ادب دی جنازه وا عبد الله ابن عمر رضی الله عنه په دی جنازه کیو او زید ابن ثابت هم دی جنازه نه چې کله فارغ شو نو عبد الله ابن عمر ورغه ته وګوره د عمر رضی الله عنه زوی دی زوی دا عفوا عبد الله ابن عباس عبد الله ابن عباس عبد الله ابن عباس ورغه د نبی علیہ السلام په تر زوی دی زید ابن ثابت فخر باندې راغلی دی جنازه له نو د زر ورمنډ کړه چې جنازه وشوله د زید ابن ثابت د اخري ونیو د سی برابر یې کوتا او دا سلاس پیراخ کو صفائی کو او پڑی نیونیو زید تیویلی چی تورو خیجن نو آغاو تیویلی خل عنک یبن عم رسول اللہ ایده رسول اللہ دا ترزویا دا خر پریده تز ما دمر قدر که چی سورلی دی را تا ودر ولو را تا برابر دکلو ماو تا ورخیجه ستا قدر کو تا دا پیغمبر علیہ السلام دا ترزوی اهل بیتی تا ستا قدر پا منگا لازم دی عبدالله ابن عباس توی چی نا هكذا امرنا ان نفعل بعلمائنا وكبرائنا من ته نبی علیہ السلام ویلی دی علماء او د مشرانو به دسه قدر کوي سورلی به وت ته برابر کی خرد است زکه چاغی ته سوک ورخی جا غلق خوزی گی ټوپو نه وی ته به وت ونی سی دی به وروخی جی پکی بکی په آرام بش او تل علم دی کنه عالم دی لکه دیو زمانہ کی اوس گاړی دی نو دسی با نوی چه مولی سی رامنڈک راخی جا رامنڈک ستا وی گاڑی ودروا د گاڑی نراکوشا گیٹو تا کلاو کا او سیکل دس رده مولی سی رامنڈک راخی جا نا سیکل و تا ودروا تا ولال دی راخی جا موٹر سیکل دس رده رامنڈک نا دا و تا ودروا تا دیتا راخی جا او تل علم دی دا دا صحابو نا دا ادب زدد او تل علم علماء ول الله ډیر مقام ورکړي د هغه په هزار چې الله تعالی درکو په لاس کې دی سره ویوړو الله تعالی اجر درکې په دې باندې فخر وکا چې زه د یو عالم په هزار په لاس کې ګرځم د عالم د او دس لوټه ما برابر کړ عالم ته می جانماز برابر کړ ځکه چې الله درجه ورکړي ده نو چې مونږ یې درجه ورکو مونږ له الله اجر راکړي مونږ له الله مقام راکړي هارون الرشید بادشاہ دو زامنی دی یو امین نم دی بل مامون امین او مامون ورون دی دوانا شازادگان دی کنه دی بادشاہ زامن او دی هارون الرشید اعلانم کرو چی دا دوانا ولی احد دی ولی احد دیتا وی چی زمرو ما نو دارک بدوی بادشاہان دارک ولی احد دیتا وی زما دا مرک پسی با دارک دا بادشاہان دی دوی دی پارا عالم مقرر کړی دی اگر ازی او د دې بچو ته سبق خای بادشاہان خو غټ خلک دي نو عالم راځي او د دې په کور کې د دې بچو ته سبق خای امام کسائی رحمه الله چې دا راتو سبق ویو پاسې دی اورځ روان شو چې روان شو نو دی دوانو الکانو شاهزادګانو منډه کړله چې د استاد دا پیزار راوایي نو الکان دی واړه دي په پیزارې جګړه شوله یو ویلې زی استاد لوړم مخې ته و تقدم بل ویلې زی وړم نو دوانو خپل منځ کې لانجه وکړه هغه مشر ورته ویل چې لانجه ولې کوم پیزار خو اسیم دوی د دوه خپو دي یو بوټ یا یو سپلای ته واله لاس کې یو بزوې سم نو دوانو به د استاد ادب وکړي پیزار راوړو دوانو یو یو راوړو بل بل راوړو استاد مخې ته کې اوس نو کور ته چلاړو واړه دي نو د کشر پلار ته شکایت وکړه چې د لالا خورا سره جنگ وکړه پس خبرم جګړه وا وې ما ویل استاد له پیزار زوړم او د ویل زیوړم وې بیا هم څه وکړو وې بیا دوانو یو دوی وړو یو ما ویو سباله چې عالم راغې نو دا هارون رشید بادشاہ ته تپوس کوي چې من اعز الناس په دې ټول وطن کې عزتمن سړی څوک دی معزز سړی هغه ته ویل چې لا احدن اعز من امیر المؤمنین دا
دا امیر المومنین نخو بل عزت مند سوک نیتا بادشاہی تا عزت مند دا سلامون و سلوٹون و اکرام و احترام خستا کی آغاو تیوی لنا دا امیر المومنین نم یو عزت مند سڑیشتا آغیل ما تا خو ندی معلوم بادشاہ و تیوی ما تا معلوم آغا سڑی دا امیر المومنین ندیر عزت مند دی چه پاسی گی او دو شازادگان د بادشاہ زامن د اغب پیزار جگڑا کئی نجوڑی گی او بے والا یو یو راوڑی دا دا امیر المومنین ندیر عزت مند نو امام کسائی و تیوی ری چه امیر المومنین بیا با دست نکئی دا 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 مطلبو چه دا بادشاہ خپا شوی دی آغا و تیوی لی چه زما بچی که تا دا دی کار نمان اکڑل نزو بدل سزا در کن فَإِنَّ ذَلِكَ رَفَعَ قَدْرَهُمَا زما بچی شہزادگان جو بادشاہ بچی جس تا تا پیزار راوڑی و پا نصیب کی یو سپلی ورسی گی یو چپڑا ورسی گی پا دی با اللہ دو دی قدر اوچتای عزت بے اوچتای نوزک اللہ فرمائی والذین اوتو العلم درجات علماء علماء دیر درجی ورکڑی پا دی وقت کی دا علم زمنگا ولی بے برکت شو علماء دیر فارغی گی قاریان فارغی گی خو علماء غرک شو فارغ شو سل دا دی مدرسی نو دو سوا دا بلی نو پینزه سوا دا بلی نو او مت کی پتہ نلگی غیبی گی دا چه کم فارغی گی پا دوی که دا استازانو ادب نی پا دوی که دا مشرانو ادب نی اللہ پا دین کی نی استعمال گی چه کم شاگرد دا طالبی پا دوره کی دا شاگردی پا دوران کی د خپل استاز د معلم د خودون کی ادب وک الله په خپل دین کې استعمال د هغه ادب می ور کوي والله بما تعملون خبير الله ستاسو د عملونو نه خبردار دی یا ايها الذين امنوا بل ادب منافقان براتل نبی عليه السلام ته ویل چې زما د سره لکار دی نبی عليه السلام به سره ځان لش گینٹا بے نبی علیہ السلام دو گینٹے بے کینا ولی ویو فضل خبر بے راچا ولی ویو دو کور سلانجا بے ویو نبی علیہ السلام بے دو گینٹے گینٹا ستڑے کا قصہ بے ویو تا وکڑا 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 دا پا میٹنگ باندے پا پلین باندے پا مشورہ با دیسے دی منافقانو چی دے با پاسی دا بل برا آگا ویز امام دا سر لکار دے آگا با کینا ستا آگا با قصہ باندے کرا آگا چی با پاسی دا بل برا آگا دا نبی علیہ السلام طول ورز بے پا دی خبرو خراب کرا اخو داعیو گرزیدلو دعوتو بیانونو فیصلیو جهادونو طول ٹیم بیزائی که اللہ آیات راولی گا چه دنن نباد زما د نبی سر سوک جرگه کئی خبری و سر کئی اول با فیس ور کئی بیا با خبری کئی فیس صده صدقه بی صدقی در رسول الله سر خبرو بانی پابندی ده دا جون دمرا مفتو نده اونو دمرا وزگار خیل دیده چی یو بم رازی کو تعو بو تعو منافق برازی و پیغمبر بزان لکی او دری گنٹی وقت بتیالی بل برازی دو گنٹی وقت بتیالی بل برازی گنٹا وقت بو لزائی کئی نو دا با دی طول ورس که دی پینزه کسانوش دا امت تی پاتش اللہ رب العالمین پا دی خپل نبی بانی دم را خپا کیگی چی دا دا وقت قیمتی دی وقت قیمتی دی دا مزائی کوئی وقت مالی نو پابندی ولگا ولا چه پیغمبر سر جرگه که مشورت علی و سر میٹنگ که خبری و سر که اول صدقه ور نو چه سوک صدقه ور کی دا دی مطلب داده چه دا سره ضرورتمند ده او دا خبر مقصدی ده نو آقا اٹیم پاسای والا پخپل پاتیش اللہ آیات راولی یا ایوها الذین آمنوا اید ایمان والاو اذا ناجیتم الرسول کله چې جرګه کوي زما د پیغمبر سره فقط دمو بین یدی نجواکم صدقه مخکې ورکې د جرګو نه صدقه دا یو قسم فیس شفیس اول به روپۍ ورکې بیا به د پیغمبر سره خبرې اترې وکړي ذلک خیر لکم و اطهر دا ستاسو دپاره غوره ده او پاکوونکې ده فان لم تجدو که د سره نه وي پیسې دې نه لرلې نو فان الله غفور الرحیم الله دې بخونکې مهربان ااشفقتم ایا تاسو یری گئی ان تقدمو بین یدی نجواکم صدقات چه مخ که ده جرگون صدقه ورکی پیسی ده سر نشتا و تی یری گی فا اید لم تفعلو که ده دس کاروانا که پیسی ده ور نکڑی او جرگه ده وکڑلا
وتاب الله الله در باندې سنتیا راوست در فاقیم الصلات و ات الزکات مونږ کوي زکات ور کوي واطيع الله ورسوله د الله د پیغمبر تابعداري وکي والله خبير بما تعملون الله ستاسو د عملونو نه خبر دی. علي رضي الله عنه فرمای و دا آیات الله زر ختم ک منسوخ ک آیات کی ویلی چې پیغمبر سره ملاوي کې صدقه ورکي فیس به ورکي دی به زما د نبی سره کینی وی په دې آیات باندې صرف ما عمل کړو بل چا په ونک زما د نبی رسول سلام سره سکارو اول می صدقه ورکړه بیا رالم هغه سره می خپل کار ولټو خو چې څنګه ما صدقه ورکړه الله فورا آیات راولېګه چې تاسو یریږئ غربت ته روپۍ د سره نشته صدقه نشي ورکولې نو د نن نه بعد صدقه معاف شو پیغمبر سره مفت ملاوي الله ډیر زر حکم راولېږه چې صدقه ورکي خو زر یې لرې که چې بس معاف دا ولې دومره زر یې راولېږه چې صدقه ورکي بیا ویل چې مې ورکوئ دا حکم یې معاف کړه وتاب الله علیکم اسانتیا یې راوسته دی صرف مسلمانانو ته د نبی مقام ښوده چې د ده یوه یوه خبره د لکو روپو ده د ده سیکنډ سیکنډ وخت د لکو روپو دی حکم مې دا دی چې اول روپۍ ورکه بیا ورسره کینه خو صحابه خو غریبانانو روپۍ چرته وي په خېټو پورې تیږې تړلې او د نبی سره مینه و ضرورتونه او مسلې وي د هر چا ډېر ضرورتونه راځي ستا به په زړه کې و تپوسي زما به په زړه کې تپوسي د ده بی او موږ باندې دلته عالم پابندي ولګئ چې د تپوس نه مخکې زر روپۍ فیس راکړه نو دا د چا د وسه کېږي نو الله دې خلکو ته صرف ښودله چې زما د نبی مقام دا دی تنګوی مه د ضرورت تپوسونه ته وکړئ بې ضرورته تپوسونه مه کوئ فورا دا حکم الله منسوخ دا معنا اسانتیا یې پکې راوسته دې ته تخفیف وایي الم تر الی الذین آیا ته نه ګورې هغه کسانو ته تولو چې دوستي کوي قوما د هغه خلکو سره غضب الله علیهم چې الله په هغوی غضب کړی دی ما هم منکم نه هغوی ستاسو ملګري دي ولا منهم نه د کافرانو ملګري دي ویحلفون علی الکذب په دروغو قسمونه کوي وهم یعلمون او ده پوهیږي دا منافقان نبی به تنګوو بې ضرورته به ولا وخت اغسته وخت به ولا خرابوو نو الله رب العالمین فرمای یو خو پکې دغه جرم راغی چې نبی تنګی ټیم ولا ضایع کوي وخت ولا خرابوي او بل دا دی چې د داسې خلکو سره دوستي ده چې الله پې غضب کړی دا څوک دي یهودیان د منافق دوستي د مغضوب علیهم یهودو سره ده الله وی منافق نه ستا ملګری دی ولا منهم نه د یهود په حقیقت کې نه پوره ملګری د یهودو دی او نه پوره ملګری ستا دی دې ته څه وایي مذبذب په دروغ قسمونه ډېر کوي منافقان اعد الله لهم عذابا شدیدا تیار کړی دی الله دوی دپاره سخت عذاب انهم ساء ما کانوا یعملون یقینا دوی بد بد عملونه کوي اتخذوا ایمانهم جنه دوی جوړ کړی دی قسمونو نه ډالونه قسم څه دی یو ډال یې ته جوړ کړی لکه څنګه چې ډال سړی مخې ته نیولې د زغرې ډالې او د تورې نه د غشي نه پې ځان بچ کوي دا قسم د ډال دپاره جوړ کړی چې څوک پې دعوه وکړي څوک پې خبره وکړي بس زر قسم وکړي چې څوک یې لږ را ونیسي زر قسم وکړي ځان په قسم بچ کوي د الله په نامه باندې فصدوا عن سبیل الله نو دوی چې دی بند شول د الله د لارې نه په خپله هم لازمی یا متعدی فصدو خلق بندی دا اللہ دلارینا اسلام تا سکن را فریدی فلهم عذاب مهین دوی دا پار عذاب دے زلیل کون کے رسوا کون کے عذاب دے دوی دا پار لن تغنی عنهم اموالهم لری به نه کې د دوی نه د دوی مالونه ولا اولاد هم نه بچی من الله شی اند الله د عذاب نه د زری عمره کله چې په دوی باندې الله عذاب راولي نو مال او بچی به تی عذاب لري نه کې اولئک اصحاب النار دا اور والا دی هم فیها خالدون دوی به په دې اور کې همیشه د پاره پراته همیشه د پاره به دوی په اور کې وي یوم په هغه ورځ یبعثهم الله جميعا چې الله به دا ټول خلق را پاسي فيحلفون له منافقان به الله ته قسمونه کوي کما يحلفون لكم لك تاسو ته چې قسمونه کوي په دنیا کې چې څنګه د دروغ قسمونه کوي دقه شانتي به منافقان په آخرت کې هم الله ته په دروغ قسمونه کوي ويحسبون منافقان ګمان کوي انهم على شيء چې موږ په صحیح دین رواني په دنیا کې دا ګمان دي چې زه په صحیح دین باندې روانم
یا په صحیح طریقه روانم یا علی شیء دا دروغ قسم به مال سه فایده راکی الا انهم هم الكاذبون الله فرمای دوی دی دروغجن استحوذ علیهم الشیطان شیطان په دوی باندې غلبه وکړه فانساهم ذکر الله دوی نه د الله ذکر هیر ک شیطان په غالب شه ذکر تیر ک منځ تیر ک قران تیر ک اولئک حزب الشیطان دا د شیطان ډله ده الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون خبر شه د شیطان ډله ده تاوانیان دا به پوره تاوانو کی د شیطان مرګری دی بیگا استاسو بدلتا خیال دلتا دی استنی تاغا مرگره کینی ما نخوی نو میر دی سلیم خان کاکا داغا کور والا و بیگا دلتا تراو لرات دل ما خام دلتا رشتدارانو کر بی روجه ما تا کڑی و داغی نپس لارا کی اچانک ابی را پریوتی و وفات شو زی پا زی وفات شوی و بس داغا زی پوری داغی عمر و تیم پورش کنه دلته د ختم د پاره را روانه و کور یاغه اته محمد غړی کړي تقریبا د 750 دلته رشتہ دارانو کر راغلی وو وای چې وختي ورزم چې زی ځان لونی سم نو لاره کې بس دلته را پری وتلو مرګ و غټیم دا غي پورو نیټه پورو نو هغه وفات شول او دا مرګرم ډیر نیک مرګره دی په پابندۍ دلته ناشتې درس ټول خلق نیکان دي دا غي د کور نو دا غي یو لس بجې جنازه ده نو ان شاء الله چې تاسو ته تکلیف هم نه موسم هم خده د الله رب العالمین د رضا د پاره په دې جنازه کې شرکت وکړو اساخیلو جنازګا کې جنازه ده جنازه چې وکړو ان شاء الله بیا به درس لرازو خپل درس وکړو نو په دې ځای باندې به درس ودرو باقی درس په ان شاء الله چې جنازه وکړو دا غې نه پس کو او د دغه زنانه د پاره خصوصي دعا مو کوي چې الله رب العالمین د دغه ابی مغفرت نصیب کړي الله دې اتوانه جنتونه وتور کړي او په دې مبارک میاش کې وفات شوې ده د دین په اراده راوتې و د مانځه په نیت راوتې و د دعا په نیت راوتې و الله دې دا ټول اجرونه د هغې په عمل نامه کې حساب کړي ورسو ته پسماندګانو ته د الله رب العالمین د هغوی صبر خسته بدلی ور نصیب کړي د ټولو مسلمانانو د الله مغفرت نصیب کړي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين باقي درس بیا رازو